بسم الله الرحمن الرحيم جرګه شننا موږ بیا تاسو ته هرکلی یو پرونه موږ خبرې کړې وې په سرشتو او په دیسکسیزا جرګې باندې نن به موږ خبره کوو په کاڼي یا په ضمانت نو هر کله چې کله هغه جرګه وي د برټانیې قوم دا رواج ده د دستور ده چې کله هغه دوه فریقه معامله وي هغې باندې یا قوم خبره کوي یا سلسان خبره کوي یا د رواجی مصیبان خبره کوي نو هغه ضمانت غواړي د خبرې ضمانت غواړي له یو فریق نه ضمانت واخلي یا نغد واخلي او له بل فریق نه واخلي یا زمین واخلي یا نغد پیسې واخلي نو دغسې په دې خبرې بنېدو بیا مخشي قدم اخلي خو چې کله ها جرګۍ یا مصیبی هغه هم مطلب ده چې د هغې جرګې د هغې مصیبي په هغه وخت د هغې د حفاظت دپاره د هغې د خیر او ښېګڼې دپاره دوی هم مطلب ده چې جان دپاره ضمانت ږدي او هغه ضمانت چې کله جرګه ختم شي دواړه فریقانو ته واپس ورسېږي او چې کوم ضمانت یا کاڼی د دوو فریقو په منځ شي یا د خلکو ویشئ یا منصیبی شي نو هغه کاڼی پروتي چې کله فیصله پرې وکړي چې کوم فریق یې نه ومني هغه ول کاڼی ضبط شي خو دا په یو وخت شي چې کله دواړه فریقان چې دي د مصیبانو ته یا د قوم ته په نیازه وړی وخت اختیار ورکړی په یک شکل شي دا د ده کاڼی ضبط کیږي او بعضې داسې کاڼی چې هغه ورته وي چې یاره ته ماته فیصله پرې راوکړه نو ما به پرې خوشي نو دا ته بیا کاڼی نه شي ویلی دا هسې برینام کاڼی نو چې کوم کاڼی اجدولی شي هغه د خوړلو والي دا د منصیب خو د حق وي دا کاڼی چې په چا باندې واړي نو منصیب یې خوري نو ګرانو عزیزانو هر چې کله ها داسې جرګه وي نو د جرګې د حفاظت دپاره د جرګې احترام دپاره دا کاڼی منصیبان کوشش کوي چې دوی کښېر دي او په دې خبرې باندې جو مخشي عمل روان کړي لکه څرنګه چې مسعود او وزیر کاڼی هغه نه ورته هغه ورته چې روا راوړه خو هغو چې کومه روا ټکی ده د روا په ټکي باندې د دواړه فریقو نه مطلب چې نغ ضمانت یا د ضمانت په شکل شي اصلک شي.